السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا موږ سره ایوا J2 موبایل دی. دا انویلټ سیم ورکوي صحیح ده یا سرچنګ ورکوي سیم مسله ورکوي صحیح ده. دې ته به موږ آی ایم ای څنګه اپلوډ کوو. ***44** صحیح ده. دا به بیا راشي د پاره سیټ څه دی دې ته به راشي دا چې ووهئ دې ته به غونډو لاندې به راشي اپډیټ آی ایم ای چې ووهئ صحیح ده. بس دا به موبایل به بند کړي او بیا به آن کړي صحیح ده. ستاسو چې کومه د آی ایم ای مسله وي هغه به حل شي صحیح ده. والسلام.